وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قيامت علامات دا مبارک سلسله یو پیر بیا شروع کوو د رب العزت په توفیق او د هغه په رحم او کرم سره. موږ د قیامت علامات بیانول او په هغې کې تقریبا اتلس بیانونه شیو، دا نولسم بیان دی. او بل دا چې موږ تقسیم د قیامت علاماتو کړو، یو خو تقسیم دی چې د قیامت واړه علامات او دویم غټ علامات. نو بیا د قیامت واړه علامات په دوه قسمه دي، هغه علامات چې هغه راښکاره شوي دي، او دویم هغه علامات او نښې چې هغه لا نه دي راښکاره شوي. نو موږ هغه بیان یا هغه نښې بیانولې چې هغه وړې نښې دي او راښکاره شوي دي. ډېرې نښې او علامات پکې موږ بیان کړي وو. په آخرني بیان کې که تاسو ته یاد وي، نو موږ یو څو نښې ذکر کړې وې، اسلام باندې به عمل رورو کمزوری کیږي، او دغه شان ډول او زینت به راښکاره شي په لوښو کې، په کورونو کې، په آبادیانو کې، او دغه شان جوماتونه به خلک ښایسته کوي، او په هغې باندې به فخر او تکبر کوي. د عبادت نه خالي جوماتونه به صرف به خلک د ډول خیال ساتي. دغه شان یو نښه موږ دا ذکر کړې وه چې د خلکو توجه به ټوله خوراک څخا ته شي، بس دغه به مقصد یي چې خیټه به په څه طریقه ډکوو، په دسترخان باندې به څنګه قسمه قسم خوراکونه ایږدو، او دغه شان بعض نورې نښې دا په آخرني بیان کې بیان شوي. د هغې نه بعد یو بله نښه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په حدیثونو کې هغې ته اشاره کړې ده چې خلک به په ژبه باندې خوراک کوي، د ژبې په دې سر باندې لکه څنګه چې یو غوا لګیږي. اول به دلیل وایو، بیا به د هغې نه بعد وضاحت وکړو چې دې څه مطلب دی. حدیث کې راځي امام احمد بن حنبل رحمه الله، امام بزر رحمه الله هم راوړی، سعد بن ابي وقاص رضی الله عنه وایي ما د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه دا خبره اورېدلې ده: سیکون قوم یاکلون بألسنتهم کما تأکل البقرة من الأرض. دیسی قومون و زمان پا امت کی پیدایشی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چا گوی با دی جب بندی خوراک کی دی جب با دی سر بلی گئی لکه سنگ چی بوالی گئی. یو بل حدیث تی امام بیحقی رحمه اللہ را وڑی دی، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ وی: ليأتين على الناس زمان، بخلقو باندي با يو زمان رش، يأكلون فيه بألسنتهم
كما تأكل البقر بألسنتها. دي زمانه بخلق بندريشي تبدي جب بندي بخوراك كي لك سنگ چی غوالی گی پا جب بندی خوراک کی اس دی خبری مطلب سری نو دی علماء دو مطلب بین کری جی او که هر یو مطلب والی خدا نخر اخکار شوی دا منگ لک سات مخ کیوی چی منگ آغا علامات بینو چا غوالا علامات تی او رخکار شوی دی یو معنی داده یو معنی داده دوانو حدیثو رو چه دیسی قومون با پیداشی چه اگوی با دا جب وسیله وگر زید خوراک دا پارا لکه سنگ چه غوالی گیه شروع دیسا مطلب دی مطلب داده مقصد با دا دیسری صرف خوراک کولی پیسه گتلی که دا غید پر دروغ وی و جب با استعمالی که دا غید پر دوکی دڑاکی کی که دا غید پر پرده حق خوری که حلال خوری که حرام خوری که چا سر ظلم کی خو صرفی مقصد داده چی دا خیط دکشی بس نغوا چی کل خوراک کی آغا پا کم دیتا نگوری سی شده و دوروا چو یوز کری دغشان با دا خلق شی لکه سنگ چی غوا وچا و لامدو تا بگی نگوری خوگ و تریخ تا بگی نگوری او بشخون بویی و تیرهی دیسی ده کنه ده کنه غوا ویوی دا خوگ و دا تریو دا تریخو او دا شینو و دا وچو نه دغشان با دی خلق و حالش مخی منسر او نخب تیرشی و خوازیها چی قیمت تا بنیجدی خلق دا حلال و دا حرام و تمیز نکی امن حلال امن حرام حلال خوری که حرام خوری سب پروا بی بینی نو دی حدیث کی او ماند دا پرتدا چی دی با دا جب استعمالی چی رزق ملوشی بس چی پیسی ملوشی ڈالر ملوشی ریال ملوشی روپی ملوشی انور دیتا مگورا اللہ پی رازی دے که ناراض دے شریعت و تا حلال وی که شریعت و تا حرام وی که سود دے که ناروا کاروبار دے که ظلم دے که پردے حق خوراک تی کار سی دی خرور خیٹ ڈکواو پسو جرب که ریال گٹا او دا انگریزانو پا ملکونو که ڈالری گٹا او دینار او درہم گٹا بس تکڑا سڑائی کدام آنوالو کدام آنوالو نو دا نخ زمان بزمانه که رخ کاره شهید نن سبم دقا حالاتی الا من رحمه ربی مگر آگا چه زمان ربی رحمو کی نو اللہ وسطی دینا نو آگا بی گوری چی دا کار حلال دے که حرام دے دا عبادت موقب کی ملوی گی او کنا یا دین سر تکراو خو نخوری کنا نو دا غیر نباد بید دے قدم اوچتی نه چی ٹیکدار وطوی چی مصبخین مصبخی نکه دے دا مصبخین نه دا مازیگر اگر دلم پریدو خو پیسے ورکو اللہ دل نرازہ کئی او جسیب دا خیٹ ڈکش اگا غواتی جوڑا شیوی بس خوراک پکار دے چی دا جب چلی گی بس چی کیلی تا پیسی ہو لیگی دیتا نگوری چی حلال دکا حرام بیاد دکا حال لے دیر ریشی زمان خوالا سو کوئی برکت نیشتی سو کوئی پیسی دیری گٹھم و پتہ نیشتی بکم زی لگی سو کوئی دعا گائنی نکم لیگی سو کوئی عباداتو کی خون نیشتی دیری وجی دی یو غٹ ہو وجی داری چی دا حلال و دا حرام و تمیز پکی نیشتی اب دوی مدہ چی منگا اگا دا دی دنیا دلاس دین پریدو و رب الكعب زن تب خد دین داروی خطب چیتا امتحان راولا زن گٹ گٹ داوی بکی خطب امتحان راولا چی کارشتی خو جمعات کی و منز نکی امتحان پیچیتا راولا بے اوگو رجدے سویتا تا کارشتی منگ سرا
خطب دا گیر والا که کارشتی من سرا خطب بگی دا دروغ وی کارشتی من سرا خطب بگی جالی سامن خرسه کار من سرا شتی خطب جالی تا اصلی وی تب نقلی تا اصلی وی تب سعودیانو لدوکی ورکه تب کفیل لدوکه ورکه تب تکدار لبگی دوکه ورکه کارشتی بیوور دا ایمان چی سمر و بو کی دی و چی کل پیدا مسئلی نی نبیا گٹ گٹی دا ویک اللہ جوی منگ دا حرام و نساتی تب ایج داری زیر اسمان در کشی اشتی آغا زوانا نمشتی چی گوی دا حلالو کو دا سر و تا مزدوری ملو نشی پروائی نی او دا حرامو لکوری انونو نم اگل تور کئی اشتی دیسی زوانا خود اگل لگ دی او دا گوی دا ایمان معیار دیرو چتی دغم یو ایمانی چی سڑا ولدہ تا پوس کئی بکار کی ہر قسم کار رشی موز با بکی سنگ گئی دروخ خو بکی نشتی گئی نا دوکہ خو چالے نور کوئی کمپانی دا مشر سر خو سا دوکہ بنا کوئی دا کپیل سر خو با دوکہ نا کوئی گئی نا تیکدار سر بکی سا دروخ شتی اول دا تا پوسنو کی داغی نبود بیا کار لیسی او اور عام کو ہر سی چیز ہو پیسی ہو گٹھا بیت دا بے حیاء او دا بی دینا او دا دروغ جن او دا دوک باز نو بے پا بچو با دیزرن سوزی آگا حرام روالی بچو لے ہو دیکی نو دا گوی پوینہ کم بے حرام گڑ وڈ شی نو چی پوینہ کی حرام گڑ وڈ شو تب بیت دی بچی نا ستم ساتی چی دے با دین خادم جوڑی گی دے با قدرمن سڑے با تی جوڑی گی دے با درون سڑے با تی جوڑی گی پا حرامو چلوی شی اگر با خسڑے جوڑی گی او گرٹا حلال رزق او دی خپلو بچو لے ولے گا او بے گوری چی اللہ دا گوی نسن خلق جوڑے پا حلالو چی او بدن گڑ شی او رو سر بندوی رو کم آخر کرازے پا حلالو چی کم بدن گڑ شی ایک اللہ برکتا چی او پا حرامو نبی دا گوی بچی دا گوی کور اکثر دا خمال دار سڑے بی خب بنگلی او کورو نبی او مالی گٹھلی دیتا بگینی کتیری چی حلال دا که حرام دا آگا بچی را پاسی ڈز ڈز پلا روی لی یا او سر جگڑ جوڑا کی یا بل جاکی یا او شرمی سو جدا دخو رب انگلیس سکولونو کی تربیتو مورکڑا و دخو گھٹ گھٹو انوستیانو تو بولا وجہ داری چی پوینے کی حرام چلی گی تربیتی ندر شوی پا حلال باند نیو معنی دا حدیث دا چی بس خلقو سر بغم دسی دا خوراک بی دیتا و نگوری چی حلال دیو که حرام دیو لکسن چی غوالی گی دویو معنی پا دی حدیث کی دادا دغه خو کنایت شو او دویمه معنی علما ووی نه دا حدیث په حقیقت سره مراد دی څنګه وی داسې زمانه به راشي چې بعض خوراکونه به داسې نوي نوي خوراکونه به راوځي چې هغه خوراکونه به صرف په ژبه باندې خوري لکه ایسکریم یا بل څه داسې خوراک چې بهیې له ژبه یې راویستي د غوا په شان داسې خوراکونه به پیدا شي که دا معنه ولا وکړي نو هم دا نښه ښکاره شوې ده او که دغه اولنۍ معنه ولا وکړي نو هم نښه ښکاره شوې ده په دواړو حالاتو کې والعلم عند الله بله نښه چې حدیث کې ورته پیغمبر صلی الله علیه وسلم اشاره کړې ده هغه دا چې ازالة الجبال عن اماکنها غرونه به د خپلو ځایونو نه وران کړی شي غرونه حدیث کې راځي امام طبراني رحمه الله راوړی د سمورا بن جندب رضی الله عنه حدیث دی وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده لا تقوم الساعه حتى تزول الجبال عن اماكنها
قیامت تا آگا وقت پوری نیشی رات لی چی سو پوری غرون دخپل و زینو ننی اخوا کریشی وی دی سمت لبتی واضح مانا خود دی دادا واضح مانا و سبحان اللہ یعنی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پر نبوت با دی ایمان خدیرش چی کردات اسم حدیثون ووری چی آگا در روان وخی او داگه پا زمانه کینو در صحابه کرام پا زمانه کینو در روان وقت سر تعلق ساتی او تالی دلی نو با پیغمبر با دی ایمان سشی خدیرش او دا خبری داگه پا نبوت بانی دلالت که چه او اغا رشتین پیغمبر او دا اللہ دا طرف نه کنی دا خبری خود دی زمانی دی چه دی زمانه که دا باز خبری رخ کارشوی دی در این سر پاس سوار لسو کالمخی اگه تسپتا و اگه عرش والو تویلی دی که نه اگر پیغمبرو نو دا علامت دی نخی که جسره سوچو که بتعجب که بدی پری باسی او را اللہ سبحانه وتعالی دی انسان لسنگ سنگ آلات ورکی دی چی غر پی ریز ریزی شی او لری کلیشی دیو لرود جوڑی گی بمنز کی غر راش نو دیسی آلات دی ننس با دی انسان اللہ ورکی دی چی غر پی لرکی یا پا غر کی با سورنگو کی دا گاڑی دا پارا دا ریل گاڑی دا پارا اگوری دے مکی تلار شیزا دا غیق علاقہ طول اگر ریز علاقہ دا او زی پزی چی گوری کم جیتی نظر تاوینو بس پا غرونو کی کار روانی بچی اسو مشتبہ لڑ شلتا غر نی بیا گری نی تاکہ نیجدی غرو دا دے حرم سر جبل عمر کم ملگری چی یسو کالا مخ کی او دلتا او تلی اوی لی دلو خو ازیها ما تا اسم یا دی چی سڑا با دی حرم نا باب ملک فاطمہ روتو نا با دی خیل آسمان با دا گرخ کاری دو گوٹ گور جبل عمر اس لارش حال تا گرر بلڈنگو نا ولار لی دا گر نوم و نشان و نشت انسان حیران شی چی دا گر دوی دیز نا وڑے سنگ دا نو دا آغا نخده چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا اشاره کرده چی گرون با دخپل و زینو نا اخوا کرش او ختم بکرش بلکل واضح نخده خکاره شیده کن کن سوچ بگی کوئی بلکل خکاره کمزوری نا کمزور ملک آغم لیگی لاری کسی جوڑی غر اخوا دیخوا کی پلارے کی غرہ کی بدلے سرنگو بازی تبا حیران شد چلے گا دا سنگ دوی دا کار کئی نو دی حدیث کی اشارہ دے دا گئی نخی تا چی دا خکار دا دری منخا پا دی درس کی دام دکا حدیث کی ذکر شوی دا کم چی ما ذکر کو چی امام طبرانی و امام عبدالرزاق رحمہم اللہ روڑے دے یو خوبا کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم داوی چی لا تقوم الساعہ حتى تزول الجبال عن أماكنها كامت بدا آغا وقت بوري نرازي چه سو بوري غرون دخبلو زينو نا زائل اکڑشي ويني اخوا اکڑشي ويني يو دخل دي نخو منغا وزاحت ويكو دوهم وترون الأمور العظام التي لم تكونوا ترونها او تاسو بدير غٹي غٹي خبري ويني چه اغا تاسو لدلي ندي یہ دیسا مطلب دیری گھٹی گھٹی خبری بوینی دی بارکی تا خبر رکھو دا نخا دی کی اشارہ دی ٹکنالیجی تا دا کم چنن سا بارا وچی دا نو کمنگ دیسی ہوئیو چی دلتا دا دی نخی عنوان دا شو قسم قسم ٹکنالیجی را وچی دا دا قیامت ترا نجدی کی دو نخا دا حدیث کیو تا اشارہ دا کنا و ترون الامور العظام او تا سو بوینی گھٹی گھٹی خبری التي لم تكونوا ترونها جاءت رسول دلي دلي تنن سبا چه صدی که دا چه تا پوخاتا چه تا ویلوه نو منلے بے نم دا دا که خبری دی کنه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم غٹی خبری دی چه دا تا سو ندلی دلی لکه اس کتا پوخانو تا دا ہوئے یدو تا ویلوه چه دیسی یو شیب پیدا کی گی چه آگی تا بجاز ویلے کی او خلق ببکی بہوا کی الوزی چه دا منلی تا سر ایچ چه دا سر نمانلی یا دو تا دیسی ویلوی چه دریاب پا ویخ کی با پا کشتی کی و پا جاز کی ناسی و پا ایکی با کمرگی پا ایکی با اوٹیلی
ایکی واسپتالی او شیشه بلگی دلی تا و بگی مئیم گوری تا با اوبوتم گوری او دابتو ابتو سفر با بگی که او سابدی نبندیگی او خدقشن مزیدار بروانی دیت نصر چانه منلا اوشتی یا سبحان اللہ یو سڑے پا مغرب کی دے او تا پا مشرق کی او طاقت تیلی فونو کی او خبری کی او پا منز کی تار نیشتی تا خبری گوری دا سوچ دی گوری جسڑے پا کل سوچو کی جرد انسان لاللہ ناشنا ترقی ورکڑی دا پو خواب دا قسی وی فاکس راو لیگاو پلانی تو ہوئے چیزا ما کاغذون از انسر راوڑی ہو دا کلی نسوک رازی ہو کن رازی ہو سوک زی کلی تو کن رازی ہو وز دقا واتس اپ تایو کڑپ آتا تصویر پی سیکن پیم نلگی دین از دل تی پاکستان کی تصویری او چی بے فیس بوک تو خیل جا پا ہواش اب یا پا ہوا گرس طول دنیای بے گوری پا یوٹیوب کی دے پا انسٹیگرام کی دے پا ٹویٹر کی دے سجا خیر ہوئے تھی کم زید ٹکنالیجی ورسید دا اگر ٹکنالیجی دے چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اشارہ کردے دے حدیث کی یعنی زم که دیر شاید نیزو سل کال مخ که دا خبری بچا نمانه لی نمانه لی چه پو خواب آغا یو تیلیپونو چرتا کیلی که پی سی او بے وطوی کسی پی سی او گا نا آتا با دی تیلیپون کوا بیا با آغا کور تا تو بیا با کس را وستو چی دیسی لک مالدار با آزر با تیلیپونو کور بیا با کی بیجری رو ہوئی تی بیجر ناکا با ٹنگ ٹنگ سری بوکو بس نمبر برا گئی سو ٹلیپون کیزی چا بزان دیر خوابی سی منز کیا خواد بیا غروٹی موبیل رو تے ایک انٹینو ودا سی ابی دیش رو جو پائی کبا صرف اتو نمبر تا ٹلیپون کی دو زیادو تا بنا کی دو اووز دا زیم چی صرف دا پیشوگانا ودا زناور و ساروی پاتی دوی سرون سو وقت بعد دا موبیل یو موبیل چه وست چه سری خلق پوری خان دیجی یو سری یو سری اوڑو که در تلیپونو جدائی او در ایمو او در ابیتو او در نیت و آقا بی جدا موبیلی چی تو تای بابا جی در قرآن روال او در درس که و تا گور ویزی زمان که جمع پیڑا شوی در نروڑی دی چیم درس نلادشن بیا پیس مکت پرو تی لیکل پکی که گڑ وڈ بسی لیکی او سبب لائک او کمنٹ او شیر دو دا انگلیش تکی گی کنے پختو دا دم دی سپنگیری دو رسی او تو تو دا قرآن دا ترجم بس دا زمان ذہن کی نکی دو دا عربی تکی دی احسان تکی نو دا تا چی دا گورا شوق دی دا گئی سرونو لائک دی بکیمیز دکو کمنٹ دی بکیمیز دکو شیر دی بکیمیز دکو فیس بوک دی میز دکو یوٹیوب دی تکی دی دکو اولی زکی شوق دی وزر او چی دین سر دی شوق تا بیز دکڑے وکو شوق دی میشتی اِنَّا يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِي وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِي ذِكْر اللہ یہ قرآن خو مردی رسان کردے دے خوکہ سوکتی نصیحت وقت اکم قرآن چی اللہ رسان کردے باقی تنب ہوئے گا اکم شای چی گران دے باقی تنب پوش نو خبر میں ٹکنالوجی پوری کولا اس بکی دیسی موبیل روو تی چاکہ پستر کو کولا ہوئی او پا دی موبیل کی دن پا دی گڑی کی دن موبیل پا گڑی کی دن موبیل اولا پتنیشی چی نور بس سر اوزی پو خواب اگا اگا ویسیار اگا دوم را کیسٹ رویستو اب ایو بشو گٹ او بائی که بچی تی دیو سو منٹو یا گینٹر یا دو دیس تصویران یا ویڈیو گانی بود اوز دوم را میموری روالی و پایی که دن پا سونو سامان پروتی پا زرگاو سامان او کتابون پا که پراتی یا ویڈیو گاینی او تصویران در طول اگر ٹکنالیجی دی چی دی حدیث که تو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اشاره کردی دا چی ترون الامور العظام اللتی لم تکونو ترونها خواه دلت یو سره دا سوال کولیشی زمانگ دا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے ننسبہ دے ٹکنالوجی تے چی تے اشارہ کردی دے تا سوئے چی ہر مسئلہ پا حدیث کیشتی دے کم یاران چی بدی پسی گرزی چی قرآن و حدیث کم زورے
ثابت کی او د چې هر مسله بګینی شي کیدی شي پته د اشکال رواچی ته چې وچ هر مسله حدیث کیشتي یعنی سبا جی ټیکنالوژي ده دې ته اشاره شتي وایوشتي کمزې کې د حدیث کسبا حدیث ده چې تاسو بغټی خبري ویلی و سم نه دی دې راګټی خبري ده چې نبی وسړی د سوال کولې شي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته الله د شینه کوولې نه لکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم په حدیث کې دې سوال نه وی چې موبایل بروزی ها یا جازونه بروزی یا نت بروزی او د ټیکنالوژي دې ټیکنالوژي نو ویلې نه غوښته دې به څوک جواب راکړي ها دې جواب کې دې شي بارک الله فیک او د دین اخوه یو ادق او خه مزیدار جواب بل دی یو خو دغه شو که پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هرې ټیکنالوژي نوم لی نو دا خو د حدیثونو یو غټه ذخیره جوړیږي پلانې شی بروزي او پلانې او اوس پیغمبر صلی الله علیه وسلم عامه خبره وکړه غټې خبرې بروزي چې تاسو اوس نه دي لیدلي دا یو جواب شو بل چې اگر دې نه واسي پیغمبر صلی الله علیه وسلم تفصیل د دې لپاره پرېښو چې خلک په فتنه کې واقع نه شي څنګه ټولو خلکو ایمانونه خو یو شان نه دي که نه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زمانه کې خو خلک نوي نوي راتلو ایمانونه یې راوړو نو دا نه وایي چې ایمان راوړي د ده په زړه کې خو لا ایمان مضبوط نه دی که نه که نه مضبوط دی اوس څنګه چې ابوبکر صدیق دی او عثمان بن عفان دی او دا زاړه صحابه کرام دي د دوی ایمانونه د غرونو په شان ایمانونه او یو هغه سړی چې په مدینه کې ایمان راوړي او تازه ایمان راوړی او پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته دا تفصیل وکړي چې جازونه به راوځي او خلک به خبرې کوي په مشرق کې به په مغرب کې دا فتنه شو دی به ته انکار وکړي او چې انکار یې وکړو بیا کافر کیږي لکه زه تاسو ته وایم سل کاله مخکې چا دا کیسې نه منلې نو څه د پاسه څوارلس سوه کاله مخکې که پیغمبر ویلی وی چې داسې شی به راوځي چې یو سړی به په مغرب کې بل به په مشرق کې او دواړه به د یو بل سره خبرې کوي او په منځ کې به تار نه وي سل کاله مخکې چا نه منلی اوس به څنګه په هغه وخت کې به څنګه منلی لکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله الله وخېجو اسمانونو ته او لار بیت المقدس ته ولته موږ چې راغی او مکه کې دا خبره وکړه چې زه په دې یو شپه کې تلی یم او راغلی یم او اسمانونو ته پکې کتلی یم نو هغوی ته انکار وکړو مشرکانو انکار وکړو که نه چې دا څنګه کېدی شي نو ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم تفصیل ونه کړو ورسېدی به که نه دا دویم جواب شو جاوید صاحب یو هغه ستا هغه جواب او دویم ورسره دا شو نو جواب دې بیا ښه مضبوط شو څو نښې شوې درې څلورمه نښه دنیا سره محبت ډیر شي نو د هغې د لاسه به جهاد پرېښودی شي د قیامت د نږدې کېدو په نښو کې یو نښه دا ده چې د خلکو محبت به د دنیا سره ډیر شي او د دنیا سره د محبت ته ډیرېدو د لاسه به جهادونه څه کي ابه پرېږدي او دا خو واضح ده مخکې موږ سره یو نښه تېره شوې وه که نه چې امتونه دا نور امتونه به په تاسو څه شي راجمع به شي ټول صحابه کرام یا رسول الله موږ به لږ یو نښه ډېر به وي خو تاسو کې به دوه بیماریانې حب الدنیا و کراهیت الموت د دنیا سره به محبت ډېری او د مرګ نه به یریږي ځکه به د باندې دا ټول کافران راجمع کیږي نو دا خبره واضحه ده چې کله دیم دنیا سره محبت ته حد نه زیات شو دنیا سره محبت د طبیعي محبت دی د هر انسان په زړه کې د دنیا سره محبت شتي که یو سړی د محبت د شریعت په پولو کې دننه ساتي دله نقصان نه ورکوي خو چې کله دا سړی په دنیا په ځان باندې سوره کي نو بیا دنیا نقصان ورکوي او متوس ته د شیخ العلامة ابن عثيمين رحمه الله قول ذكر كده وكان چه الدنيا باندي سور شا نستاب بكنترول كي بيو كده دنیا دا باندي سور شا نبيا بطر الدنيا بكنترول كي
والجهاد كي قرب مال قربان أول واري مال دنيا ده بچي قربان أول واري بچي دنيا ده خزق قربان أول واري دنيا ده ده جون قربان أول واري ده دنيا ده نجي كل استاد الدنيا سر محبت دير شي او دقا دنيا دي اولاني واخراني مقصدو گرزينو بيابا يسلح جهادو كي بيني شي كولي جهاد عبد الله بن عمر رضي الله عنه ما حديث تي ويماد پیغمبر صلى الله عليه وسلم ندا خبر وردل ده اذا تبايعتم بالعينة كل چي تاسو بي شروك لبا عيني سرا عينة بالعينة دا ستوي نو مختصر واورا تبقى يو كسب سلاري دوكان تننواتي دي سشتين انصبا دا دا سدخورو يو طريقة دا تبقى دوكان تورننوزي بأي كي بيو بالماز زنائسي سدخور وسبحان الله دي سدخور انسان دا مخجي لينو بيسير و بد مخي نو ته چې ورننوځې ده بس خاوند کې دکان گئی او لږ لږ سامان پوری تو په هغې له پاسه به انچې دوړه پرتې هاوی اوس د ده په اصل کې څه پکار دي پیسې پکار دي لس زره روپۍ دا کوم سړی چې ننوتې د ده څه پکار دي لس زره روپۍ د ده پکار دي لاړ دې سړي ته ووایي چې زه دغه ډبې اخلم هغه ورته وایي دا ډبې خو په دولس زره روپۍ دي وی صحیح شو ده زمان شو بای وی شو پسو بندی دول زروپی خو ناشنا بای ده چی بدی که سامان خوزی گی نه ده قینچی دوله بی پرته ده هر سڑه رازی آخلی زکر خدا بای نکی ملکیت پکی نه نقل کی و بس صحیح شو ده زمان با دول زروپی شو زوان سر گره بجیب که یو روپیم نیشتی او سامانی ده سو واقستو دول زروپو بیاو تا دکان والاوی پا میرا خرسه نه سبحان الله ده بز الله لدي سي دوكي وركي تبعي چه ما شم دوكا كي چرت لك الله چه بده خبرو نبويك ده بي پوه ده چه زوز دوكا وركو او سو چه ده ده كسا الله با بي ني پوه نا الدوكان والاو طيب ما ينرا خرس خدا بي قزي كي بروت وياو ته بسو علم وي زي پا لزر روپي علم زي بسو علم پا لزر سيد راه د هغه په ده باندې خرڅ کړو دولس زره نسیه ګوره د دې سره خو روپۍ نشتی کنه په دولس زره نسیه خرڅ شوی اوس دې هغه ته وایي چې په لس زره واله خو په نغدو هغه دې له څو ورکړې لس زره روپۍ دې به واپس څو ورکړې دولس زره دو زره پکې څه شو سود شو دا قیصه په اصل کې داسې وه چې دې دوکان ته ورغلی وی ورته ویلی چې ماله لس زره روپۍ راکړه او زه به دله واپس څو درکړم دولس زره اصل قیصه دا ده خو دا سامان یې پکې کېښودو او دا ته واله او دا به زه والم او دا به بیا راکړي او دا ټول د دوکې دړاکې ده په دې ته وایي اذا تبایعتم بالعینه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې کله تاسو د سود د بیې شروع کړې کنه واخذتم اذناب البقر او د غواګانو په لکو پسې ګرځېدی کنه دې څه مطلب دی د غوا په لکۍ پسې ګرځېدی چې د سرو سره محبت پیدا شي لکۍ پسې چې سړی ګرځي که نه هغه خلک وایي د پلاني بل څه کار نه شي خو سرو په لکو پسې ګرځي او مطلب دا دی چې دقې سروي پسې ګرځي دقې غم دی سهار ماښام دقې بوري نښتي نو کله چې تاسو د سود به یې شروع کړي او په سرو باندې دومره مین وي چې دکم سوچ او فکر ورضیتم بالزرع او پسل او زمکی او جیداد سرم غم پیدا شو و ترکتم الجهاد او جهاد پریخودو سلط الله علیکم ذلن لا يرفعو حتی ترجعو الى دینکم اللہ بدبانی دیسی زلت را ولی زلیل بمکی اللہ او دا زلت بدن دا آغا وقت پوری نو چتی چی سو پوری تا سو خپل دین تا واپس شوی نی سو خبری دی حدیث کی ذکر شو سو بیا دی کی بیا چکل تاسو چکل تاسو دا سود بیئی شروع کرد
او چې کلم د سروس سره محبت شو جیداد او پسل او د پټو غم د سره سلورم جهاد پریخودو الله به مزلیل کوي. دا دغه صادق المصدوق صلی الله علیه وسلم ویناد دا حدیث امام احمد بن حنبل امام ابو داود امام طبراني امام بیهقی راوړی قصه ای حدیث قبل حدیث واورزه دا عبدالله بن عمرو رضی الله عنه ما حدیث دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی لیأتین علی الناس زمان و خلق باندې به داسې زمانه راشي قلوبهم قلوب الاعاجم زلونه به د عجمو په شان شي. یو خو دې معنی واضح ده چې زلونه به د عجم یو عرب ده او دویم څه دي عجم دي. عجم چا ته ویل کېږي چې ژبه یې عربي نه وي نو ته عجم وایي که نه؟ د دې څه مطلب دی ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ناغو ته پوښتنه وکړه وما قلوب الاعاجم یعنی دیزی که عجم و نمورد دلد دین در دشمنان دی در مجوس در انگریزان در سیکان او چی سمر دلد دین دشمنان دی مورد تیده دی چی پا خلکو با دیسی زمان راشی یو با پا دین باندی کم پویگی عجم در عربو پا نسبت پا دین باندی کم پویگی نلتی یو اشاره دیتره چی پا خلکو با دیسی زمان راشی چی پا دین باندی با کم پویگی دویم پکی دیتا اشاره دی چی اخلاق بے دا دغا دین دا دشمنانو پشان چی عجم طول دا دین دشمنان ندی خو پا عجمو کی دا دین دشمنان شتی لکاوز دی غرب تو گور انگریزانو تا چی سمر دی او بیدی سیکانو تا و اندوانو تا نو دا کافران پا عجمو کی دیر دی پا نسبت دا عربو پا عجمو کی دیر دی نو مطلب داری چی دیسی وقت با پا خلکو باندیرشی چی اخلاق بے دا غوی پشان شی دا غوی پلار بروان شی دا غوی سر با مشابهت کی دا غوی پشان ناس تا پاس تا با کی دا غوی پشان لباس با استعمالی او خپل اسلام خپل دین با پریدی مخی منگ یو حدیث بین کرده وگن یو نخه منگ ذکر کرده و چی دا امت بر تیرشی امتونو پا نقش قدم روان شده یهود و نصارا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی قدم پا قدم دا غوی پا لارزی کچر تا غوی دیو خادمی سوری تننو تو نو تاسو با یا مطلب داری چی زونه با دیسی چی لکه دا ساروه بشن پا خبر با نپویگی پا دین با نپویگی جهل با عامش بچه اگوی تا پوسو که چی یا رسول اللہ سمطلب دیو حب الدنیا دنیا سر با محبت دیرش او دا بانده چینو پشن بش اعراب یلی بانده چینو لسی چلی بانده چینو که او دودری بیماری آنی دی یو بیماری پا بانده چینو که داره چی پا دین دیر نپویگی نو خلکو که با دینداری سشی کمشی پا دین با نپویگی لکه بانده چینو تا گور دویم حدیث کیری چی ما اتاهم من رزق جعلوه فی الحیوان دا بانده چی او دا بدو اولنه اخیرنه غم دای چی سو سر پیدا کی ساروی تایگ دی نو غم و سر دا سشی دا ساروی زمان سر سوخ مخی و کسو آگه دا بیزی کردی و ساتلی کلی که بیدل تر آگه لیونو چی کمزی که بنا سن آگه با داوی ویچی اوز دل تا دسرائی کنی کندک او تو تنیس کلبوی چی کندک دسرائی او تو تر اگرپ سوک نیسی و کلبوی چی چینی بخواه که ولاده و کندک دسرائی دا غریب دست بچه مونگی سر سه مثال بیورکو دا کندک مثال بیورکو ویچی دا سرائی که دا خا کندک نجوزی سرائی دا بانده چین پوشان شو بس دا سارو غم بو سرائی دا دنیا غم دے بس دید پارا میت دا حدیث ہوئی یرون الجهاد ضرر والزکاة مغرما غٹ بیماری با پتا سکی دا پیدا کی پر روان وقت قیامت تنیجدی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی چی جہاد بتا ستا نقصان خکاری او زکاة بتا ستا قرص خکاری نو چی کلے ورکوئی یو خو بسوک ورکی نا او که ورکی نو دیسی خرتم بیرا چولی مخ بیدی سوران کری لکا سوک چی تی قرص اخلی ٹیکس تی سوک اخلی بزورا
دزرنا بقرز دزرنا بزكاة نور كي خوشالة بني صدقيت زشتي دير جي تو تو لك دي غريب لي وسوري لي ورقم رشا أبي بطوية تلاسك أو خرتم أو بوزة برا برسولي لكن هو بس زورت سري جي ورقم كور دا اگر دین اگر خرچه ہوتا دیشی ہوتا غخ کہری خاچی با بچو بانیشی پا لکاوی لگئی پا خزه لگئی پا یارانوی لگئی پا زانی لگئی پا حراموی لگئی اسا پروان دا خود اللہ دا پارک تو تیدی غریب لیو لسر الورک نبت دا مخرنگ بدلش ذکر شیخ البانی رحمه اللہ دا دی حدیث مبارک ہوئی وهو من أعلام صدقه ونبوته صلى الله عليه وسلم ويدا حديث البيغمبر صلى الله عليه وسلم دون نبوت غتنا خدا فإنما فيه من الغيب قد تحقق في هذا الزمان ببيغمبر صلى الله عليه وسلم بقيدا غيب خبر كردا ويننسى ممدقة حالاتي مسلمان كمزوري شوي دي جهاد نقصان خكاري جهاد نشاط پاتی شوی دی دنیا دا محبت تر اصلا ما تاستوی چالتا با دنیا قربانی او چستا دا دنیا سر محبتی نبیت جهادونی میادونی نیشی کوالی شیخ العلامة الفقیح عبدالعزیز بن باز رحمه الله حقا دا خبر کرده مجموع الفتاوی کی ویچی دا جهاد نا مشغول که دل پا تجارت کی او پا فصل کیو پا زمک کیو پا سود کی لکے سنجوی حدیث کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویلی حدیث تا اشارہ کردی دا من اسباب ذل المسلمین دا دید اللہ سوی مسلمانان زلیل کی گی او دشمن با پی زور ور کی گی حال سرے آغا دین تا واپس کی دا کمچی سوچے دین دے قال اللہ وقال الرسول صلی اللہ علیہ وسلم دا سوی منا خشوا و دی درس کی سوی مشوا سلو رما پینز منا خوا مارکیٹو نا بڑیرش او یو بلت با نجدیش دا قیامت تا نجدی که دو پا نخو کیو نخ دا دا چی بازارو نا و مارکیٹو نا بڑیرشی او یو بلت با نجدیش حدیث تا امام احمد بن حنبل رحمه اللہ و امام ابن حبان رحمه اللہ مرولے ابو حریرہ رضی اللہ عنوی وی ما دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نا دا خبر اوری دلیه چی لا تقوم الساعة حتی قیامت تا اغا وقت پوری بندرازی چی سو بری تاسو یو سو کارون نیلی دلی وی یوی بکی ذکر کرا حتی تتقارب الاسواق او بازارون بسی چی نجدی بشی ای بازارون دا نجدی که دو سمطلب دی دیر بشی بازارون دا نجدی که دو مطلب چی دیر بشی خجت سوم رشاد تزی سوم رشاد تزی بازارون کم دی او زمان دی زمانی تا گورا و دی نخه که سوچ کوا پا کلو که او پا باندو که او دو دو چه تا او دری دری چه تا بازارون شروع شد دیسی دکه نده بلکه دی کلو اگا پا منز که اگا فاصلیم ختمی شوی دی اس پتم نلگی چی دا کلو پا کمزی ختمی گی او دا بل پا کمزی شروع کی عبادیانی دی و بازارونی دی و مارکیٹونی دی او باید پختنون دا غوی نتپوسو که دا او خو پیسه گٹی و پس مکو پخاو رکی گتی دا غریب اولنی و آخرنی غم دقی چی پتھے و زمکو جیداد نو آغست او باید پس اندقی مڑویسی جوڑ جامع بکی غریب زان لجوڑ نکی چی تا پیزار مزیدار وانا چی دا خزی و دا بچو سر جون تیر نکی طول عمر مساپری او دا پختنو خبر کافر قرز جا ختمی گی نا قرزی دا سدل آسی بس دلتا خواکی او ٹوٹا زمان که خرسی دا پا تلاک رو پی آگه قرز دارے کڑے آگا تلاک جی ختمی چی بل طرف دا ٹوٹا خرسی گی یو شلہ کالتے ورکی بیا بل طرف دا ٹوٹا خرسی او دی غریب دا که طول عمر دا که جونی او چودلی پوندی غریب نویلی و بد حلکت زیو برسی بیمار شی بزان علاج بیسیم نلگی که خوراکونم نک دالنا چی سمر نیمتونی دی آقا بد بنی آخری که بی شوگر ولگی بی بلد بیشر ولگی بی داکتر وطن وی خوری بینا خوشحال دی وی جیداد را سر دی سم دیر جیداد دی
بلوز مړی شو جیدات په بچو کې تقسیم شو دی دغه هغه بچو ته مې ده وې وې دې پلر له بده کې جیدات کې و دوه درې سپ جمعه جوړ کې هغه وې پخپلې ولې نه جوړه موږ ځان له اوس موږ رونه ډېر یو زموږ خویندې دي زموږ کارونه دي زموږ ضرورتونه دي اوس موږ دلې جمعه بلکې ما ته دا مسله راغلې ده ما ته یو خلک وي چې اورېدلې ده ما ته دا مسله راغلې ده رونه په دې باندې وران شوي دي او بیا هغه یو ورورې ما پسې راغی چې اوس زه څه وکړم درې رونه یو طرف ته دي او دوه بل طرف ته دي هسې چللی لکه اختلاف هم پسې دی وایي دا دوه وایي چې پلار به په دغه جیداد کې ښه کو دغه ځي کې د هغه د قبر ځای دی دا درې وایي چې دلته یې مخه ښوی دي ځینې لرې کوي موږ ته دا ځمکه ورانوي او دا مغز ګټلی وي بس دغه بهوي ټوټه مې هلته واسه ټوټه هلته واسه اوس هغه ټوټه کې هغه ته دومره ټوټه نه مېلاویږي چې هغه به کسې شي اخر شي نو لږ درې ځمکو نه لاس واخلي حدیث کې دغه دي کنه دا چې شاته چې ما حدیث ذکر کو دی تاسو پوه شوئ پې چې کله د سعودي معاملات کوي او مال سره محبت و او د پټو د ځمکو سره محبت ډېر شو اوس د عرب دې ښکلی ژوند تېری لږ پتی کروڑ پتی سړی به یو کور به بس کور یې ځان له ښه مزدار جوړ کړی لیکن د نورو پیسو باندې ته څه کې عیش مزې نعمتونه ډېرې ښځې د الله په دین کې لګول جوماتونه بچي نوي ګاډي خواږه خواږه نعمتونه زمونږ هغه ټولې راوړه ځمکه کې او خاوره کې دی ځمکه کې او خاوره کې ځمکه او خاوره او چې میلو چې مقابله نه سوال دا کې څومره څومره ځمکه دی اغېست ا پلانې غوښتنه مخکې سعودي ته راغله او دې هغه نه تکړه دی او دې کمزور دی مور پلارون دغه تیزی ورکه بے غیرت وی شرمی کے دغه پلانې نه هغه ستنه ورسته لړ او خو کې هغه پټې و سره واغس او ته کې نه اوسه پوری په دې راګر می حد خبري مقصد می داو چنن سبا دغه مقابله روانه دا بادیانو مقابله ده مارکیټونه جوړی د کیلو نه اوس خارونه جوړ شي دې څه کنه ده مخی با کیلی که چیتی سو دکان او اب هم دیدی ما خام بانگ نمخ کی بنشی ورس با خالی برا تو وچی سڑک کیلو تو لڑی شی نو تبی چیتی بغٹ خار کی گرزا دری چیتی پکی مارکیٹ تیو پکی سلور چیتی مارکیٹون رو ہوئی تو دا طول نور سنی دی خو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا گا حدیث کی ہو تا اشارہ کردی دا چی مارکیٹون بسی شی دیر شي قیامت ته نږدې او یو بل ته به نږدې شي آبادیانې فاصلې به ختمې شي نو څنګه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلي دي هم هغه شان ده نو څو نښې شوې پنځه څوک به ووایي بیا دا پنځه نښې به څوک ووایي ترتیب به نه دی دي د جبی په سر په جبه باندې به خوراک خلک کوي لکه د غوا په شان غرونه به د خپلو ځایونو نه اخوا کړی شي ټیکنالوجي به ناشنا ناشنا ټیکنالوجي به راوځي دنیا سره د محبت د لاسه به خلک جهاد پرېږدي بازارونه به ډېر شي او یو بل ته به نږدې شي دا څو شي پوره پنځه او په دې باندې به اکتفا وکړو انشاءالله باقي چې کوم علامات دي هغه به په روان درس کې روان هفته کې چې کوم دغې ورځې نه درس دی په دې کې به بیانوو الله سبحانه وتعالی دې موږ د دې اخرې زمانې د دې فتنو نه دې الله موږ په امن او امان کې ساتي او الله دې زموږ ایمانونو ته خیر کړي او رب العالمین دې موږ له مرګ په هغه وخت کې راولي چې کله الله زموږ نه راځي او الله دې موږ له مرګ په هغه وخت کې راولي چې موږ په قرآن او حدیث باندې مضبوط یو او الله سبحانه وتعالی دې دا امتحان او دا وبا او دا بیماری دا دې الله زر تر زره ختمه کړي او کوم چې په دې بیماری باندې وفات شوي دي رب العالمین دې ورته د شهادت مقام ورکړي او کوم چې بیماران دي الله دې هغوی له روغ صحت ورکړي
او كم چي تي بچ پاتي شوي دي الله يتغوي بخبل امان كساتي. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين. سبب